د ناری لاسلر جمعه تنر چپی وخت کې لښلو زرو څخه نیولې بیا تر یو میليون پورې خلک په کلمون زاده کاول شي لاسام دی دلی مقدس جمعه د پنځو شتو زرو کسانو ظرفیت لري په ناری کې د لویو جمعتون په منځ کې په لاسام ځای کې موقعیت لري دی ودانای د جوړاولو کار د مغول پاچا د پاچا هاي شاه جهان د لمرنوي وکمنوي پر محل پایل ش د هغې نن په تاریخ کې کم شوي هغه د جهان په حکم د تاج محل د علي مقبره اله خو پورته شو د غژمه د جوړاولو چاري پر شپاره سر شپه پنځه کال کې بشپړې شو او په ورته وخت کې پنځه زیره کسان په کلمنز ادا کولای شي نهام د شیخ زوې جمع لسلوکتو زیره کسان په ځرئیات لري دي د شیخ زید دی جمعه دینړای په لویو جماعتونو کې نهم ځای کې موقعیت لري د نړۍ وازه چې د هغه د اندازې لپاره بلکې د هغه په زرډ پورې خلاله په لاره هم مشهور دی دا د ابو زبید خوار یوله اصلي زینتونو څخه دی په ورته وخت کې خایښه خو څلوي زړه قسان په کلمون زده کړی چې جماعت د داخلي اړخه څخه هم متاثر کوي د ودانې د سنگار لپاره یې رنگین مرمر او نیما کې متی ډاورې کارول شوې سروې را فردې په دغه جماعت کې ترټولو لوی کومسخرا و آرایشی ځایونه هم شته د جماعت مساحت 22 متر مربع دی اته د صالح جماعت د څلور سل وختو زرو کسانو ظرفیت لري د نړۍ د سترو جماعتونو پهمن کې اته ځای لري په یمن کې د ال صالح جماعت د هغو د اصلي جذبي رسمي پرانستل په 2000 کال کې وشو د دې د رجعت جوړول لاګښت دی امن دی ولسم شر لا خو ورغله چې شاو خوشبخت می ډالر مصرفې راغله دي د سالې جمعتي وسری وداني لري د تعلیمي ټولګي او څو کتابتونونه لري او په اصلي ډالر کې څلور چلوي زره پورې کاسان په یو وخت کې مون زاده کولای شي وان د پورت شاهي جمعت د دفاع شوی جمع د شپیتو زرو کسانو ظرفیت لري د دفاع شوی جمع د پاکستان په پا لاهور خور کې موقعیت لري د اسلامي نړۍ د سترو مذهبي جوړښتونو پولیس کې اوام ځایل لري د دې ولا سمې پرې په منځ کې د لوی ماغول سلطنت دی ورستي وقمن په مرګ جوړ شو په جمع کې په یو وخت کې تر شپیتو زرو پورې زیات کسان شایيږي پاغان د امام رضا علی علیه السلام مقبره د څلور زرو کسانو ظرفیت لري د نن ورځې د ستر جمعهټونو په منځ کې شپږان ځای لري د امام رضا مقبره د معماری او د دینی کمپلیکس دی دا د ایران په مشهد ښار کې واقعیت لري په دې کې د امام مقبره, ده ده و و مقبره او همدارنګ د اسلام د قدرمنو مذهبي شخصیتونو نور مقبره همشته چې یو جمعهټ هم لري یو قبرستان او یو کتابتون او یو موزیم هم پک شامل دي مقبره د ایران دي سیاحت اصلي ځای ده او هر کال شاو خوشل میلیونه سيليان دي وزا تخليده نه کوي کله چې په 348 کال کې د امام رضا په چې خلکو کې ډېر شهرت درلره او واژ شاو دستر هارون رشید د مقبره تاثیر ما خاښ شو ډېر ژر د مقبره شاو خو د مشاد خور ودان د کمپلیکس جوړول په ډېر لسمه پیړۍ کې د تیموري وښمنۍ پر ماحول فایل شول دی مو د جحا په ځای کې لمړی جمعہ په شلمہ پیړۍ کې جوړ شو خو ډېر ژر وی جوړ شو د کانفليکس مساحت شو خو درې سو یو د زر متر مربع دی د 3000 قسانو دلمز د علاقه ولې ظرفي <تصفح> انځام <تصفح> د حسن دوه هم جمعت د یو 3500 قسانو ظرفیت لري د حسن دوه هم جمعت د اسلامي نړۍ د سترو ديني وعدانو په منځ کې پینځام ځای لري د کوسالبنی نکا په خور کې موقعیت لري د حسن جمعت نه یوازې د حغې دی لوی والی په اندازې لफार بلکه د حغې د خلالو لफार هم دی په ووارده په جمعت کې یو لک 5000 کسان زویږي د ټول مساحت شاوخانه هکټاره ده په یو زړه پوری حقیقت دا دی چې ټول اټس ور د ډانر پر د جمعت باندې مصرف راغلی دی او دا او دا په داو تالبونډ ډول جوړ شوای دی څلورم د خپلواکۍ جمع د یو لکشو زره کسانو ظرفیت زر لري د خپلواکۍ جمعتي او د خپلواکۍ خپلواکۍ جمع د اندنزیاپو جاګارتا ښار کې مانګیټ لري د نړۍ د سترو جمعاتو په کتور کې څلورم ځای لري کله چې په هيواد کې په نونو س خپلواکۍ تر لوازه کړې د لوی پیخي پریکړه وشوه چې په سویل حادثه آسیا کې ترټولو لوی مذهبي ځای دی د جمعې جوړولو چارې په 1918 کال کې پیل شوه د جماعت په ورته وخت کې شاوخايو لک شزه لمنسکون کې په کلمنسکا ولاي شي د جماعت مساحت لس هکتار دی درې عام د فیصل جماعت د فیصل جماعت ظرفیت درې سو زره کسونه دی د نړۍ د سترو جماعتونو په منځ کې درې عام زاید فیصل جماعت نیولای دی چې پېسلاماباد کې مارکټ لري د دې ودانۍ د جوړولو مالي لاګښت سعودي عربستان لا خو بار کر شادي جمعہ د ودانې په یو زړه فورې سیمه کې موقعیت لري د یادونې وړ ده چې د دې دی ډیزاین دی د دی مسلمانانو جمعتونونو لپاره د دې جوړښت څخه خورا توپیر لري تر ټولو ډېر په ظاهره کې ودانې د کوچانو د خیمه تا ورته جوړ شوې ده د جوړولو په وخت کې دې خوب کولو ډیزاین د دی لویو ناخاله لامل شو مګر ورستله دی چې جوړ شو مقتدیان ومومنل چې د دوی غلاتي واده د فایصال جماعت شاوخه درې سو زره کسان په چې ځای جماعت ټول مساحت 500 متر مربع دی دوه مسجد نوی دی یو میلیونو خلکو د ظرفیت لري د مؤمنانو لپاره دوه حمل دو او مهم جماعت د مدینه منوره د امام مسجد نوی اکرم صلی الله علیه و الی وسلم جماعت په نام هم یادي ومو مندوه سهنګرن کی جیدا جماعت پر شپږس او دوه وې اشتغال کې پایل شاو دی پي غومباره محمد صلی الله علیه و الیه و سلام لهغه هم پکې برخه اخیستل شوې ده چې نبی علی سلام د هغه په کتانې برخه کې ښک شوی ده په دې وخت کې د نبوي جماعت شاو خوشپښ سول زره خلق المنزاده کولای شو د حج پرجریان کې کولای شي تر یو میلیون مؤمنان هم پکې زا شي د جماعت مساعت شاو څلور زره مترا مروباده ین لامر 1 د حرام جمعه شو خو د 2 ملیون خلکو ظرفیت لري د نړی د ستره جمعهتون و 15 کیلومړای مقام لري چې د احرام په نومه هم یادې ماکه معزمه کې موقعیت لري د تل د اسلامي نړی اصلي ارزښتونه کعبه ده د ابصانو لمخه د دې آثار لمړی جوړښت د عثماني پاره شته جوړ کړای دی جمعہ په لومړی ځل په شپاخ ساو اوتہ د ښکول کې یات شوای واده خپلشتونه وګدې په ډېره یو په وګدونکي د اسلامي پیروانو اصلي جمعہ په مقرر ډول د امکان تر هدا د ټولو لیدونکو لپاره ځای پځایو اوس حرام جمعہ کولای شي شاوخو یو میلیون خلک پکې ځای شي کته سو په پا پام کې ونې سي او د منورې سیمه تنګدي د جماعت لیدنه شمېر وکړی شو خو 2 میلیونه څخه زیات خلک په کیزایي د مذهبي جماعت مساحت 350 هزار متر مربع ترسيګ ماګر تاسو به با پام کې ونیسئ چې جماعت په